سلامونه اوس په تازه څه پخې پخې ویما ګل نواب را سره دی هم زموږ سواتی دی تاسو به خفه کېږئ نه چې څه په سواتی پسې راغی خو مونږ د فیسبوک د ډېر وخت نه ملګري یو ما ته یې د پرویز شاهین صاحب کتابونه هم ګفټ کړل او انشاءالله چې دا زه ولولم په دې به دغم کړو نن به دی زموږ ټور ګایډ یو مونږ به د ده نه زده کړه کوو پوهه به ترې حاصلو یا به ځان ترې پوه کړو چې په ملیشیا کې خلک څنګه ژوند کوي د دې کلتور یا کلچر څه دی نوابا ډېره مننه د ټیم را کولو ستاسو ډېره مننه کوو فیاض خان ستاسو ته او ستاسو ملګري ته او ټولو مینهوالو ته ټولو اول سلامونه وایو الله تعالی دې ټول ښاد او آباد ساتي ډېر زیات خوشحاله یو تاسو راغلي نو انشاءالله څنګه چې تاسو وي ګرځو به او د ملیشیا کلتور او د دې په باره کې به مونږ خو ستاسو نه زده کړه کړې ده خو څنګه مونږ دلته کې لږ وخت شوی دی دلته کې به تاسو نه د هغې مطابق لږ انفارمیشن زبون کو سواد کی وہ تمنگا د چینو بازار چینا بازار وته کنه چینا بازار خو د دې زی چینا ټاون دی او دل د ومنګ ګرز د خلکو نو پختنی مختنی وو کو کی خو زبا کې پختانه ګوره ما چې خو یا بکه یو پختن مخل ناس باندې را ودی چا و وږي سوې نو راځي ام ول نواب را سره هم دی دیبا ما ته و بیا به عزت تاسو ته ما او تاسو خوانتی واخلی ځان ته وټا کې چې تاسو به ورځ ملیشیا ته چکر لرازی او بیا به دې جګونو کې ګرځي کراونه رسیدې نو زما سره خو ګرځي کنه اغه من پاپړی نه پخو اغه شان چه ده از ات یو وایس دینه ما تاسو کو ما دا واسطه ده وینا د می دنیا ده دا وو د دې چینا ټاون د سټریټ اخیره نه سر تاسو شاته د غټ بلډینګ لیدې شي دا د دنیا دویم نمبر دنګ بلډینګ ده چې دې ته وای مردې کا 118 دا یو سل او اتلس چته ده دې ته هم را ګرځو خو ګل نواب پکې خبرې کولې چې را د دې جی ملایچ کم خلکو هغه ته ورکرانو ضرورت وو نو بیا دلته چاینیز راغلی دي او چاینیز شو هغه ایجوکیټډ خلک وو په ملیشیا باندې هم بریټیش حکومت کړی څنګه چې په مونږه کړی مونږ خدا منو نه مونږ کوی د هندوان نه مونږه ازادي اغستی ده دلته هم دغه وو بریټیش وو دغه حکومت وو په هغه وخت کې د چاینیز راغلی دي بیا انډیا نه وته ساوت انډین دا تور انډین چې دی هغه راغلی دي او دا د دې وس سټیزن دي د دې جی د شهریت هغه حقوق ټول ته حاصل دي ټول خلک چې دي رنگ نسل مذهب خوراک هر سره د یو بل نه جدا جدا خودل دا په یو والی جون کې او تر وسه پورې موږ داسې سن دي لیدلی چې یاره زه ان سه فیل کم چې یاره زمانه به سوق موبایل واخلي یا پیسې به واخلي ول خولې ډیرې دي نو راځي موږ مخې ته ځو اوس وخت چرته ځو نو به اوس مردی کې ته ور شو مردی کا وای ازادۍ ته نو دلته ملای کې ازادۍ ته دي چې کله د انګريزانو نه ازادۍ اغستل ال دا یو ګراوند دی او کم ځکه چې اول د ملیشیا جنډا نه لشي او ال خلک راټولېږي نو زی ال تزو دا جلن تون تان سوسین دا ستا سوډیر هر سره مس کوي نواب چې د ماته دی چې د تاریخ له دی چې د مشرانو خبرې کوي دی وای تا دی وی تون تون یعنی مونږ چې وای حاجی صاحب محترم ولسمشه تون محاتیر محمد دلته چې سمره هم دا روډونه دي دا هم دا غي مشرانو په نومونه دي بل کتا شو زما یو ویلا کتلې وی هغه کې ما ویلو چې په اسټرالیا کې هم کمې زړې آبادی چې دی هغه خوندې کړې دي دا غي خلک خیال ساتي او دا غي په خوا کې نوی نوی آبادی نه رغي نو دې چې وړو ته د تاریخ د ویلو ضرورت نه پیخیږي د دلته وړو ته مشران چې کم چا دي قام لکار کړي هغه د دغه ضرورت نه پیخیږي چې وته وي چې ماتیر محمد څوک ته خو زه په زه یا سکول لے یا هسپتال لے یا روډ دے دغه په نوم نه نه د خلکو په ذهنونو کې د شي کې ام ډیر قام پرسته خلک دي په دې باندې هم مخه ته خبرې کوم ولی په سړی ډیر راضی ده مګه خکار دی اوس دا روډ دے د دوی روډ په منس کې پیلری را د خکړې دی او په دې لپاسه ट्रेन हम जी पेजे की पकी मार ट्रेन हम ली दे दे अकल गुआड़ी पेखवार कदे से रख शे नो उस पर ट्रेप एक नौ जाम कजमंग स्वाति हो रहा हो नो जमाना पकी मशवरा वाखली
که زمانه نخلی نو نواب بده تا ہوئی او یو پیلر زی اگا روڈ نب لخ گئی پا غیر پاسا لپاسا غرط داگا چی دے ٹریک تے دا ٹرین دا پارا نو ملیشیا بہر حال زولا پلسو کے نہ نمبری ورکو ما لا منگتے شیو گیا خم پلسو کی سل لسی خود دینا نور ہم تاریخ یابتا ملکو نشتا خارو نشتا خدای ہم دیکھ کولے رکھ کرنے دا بندرایا وته ویدل تکي دا کم نو ممل کي ورته ټي ام اي وي دين انډر نا چې راځي دا صفائي راځي او د سي دا نور کم دا کارونه چې پرې خار کې کیږي دا خیر کې ګړي دا لکه دا دکانونو دا کارونه په کم راځي لکه لیسنس شو دا دې ارس زموري دا پدي دا دې زړه آبادی دا اوس نوې بلډینګ ولا دا جوړ کړی دی هغه زړه خپل خراب کړی نه لکه هغه ساری قدیمه او دا ارس سره پاګه دي باندې ساتي اس کا تاسو منه یو غنه منه دا دې ټي ام دفترونه دي یا بلډینګونه دي دلتا سوار له صوبې دی او د هرې صوبې جدا جدا جنډه ده بیا دا چې دی د پاکستان نه لس کاله اوله سورځې 31 اگست 1957 کې دی ازادي غسیله کړې ده هم د هغې سپین پوستکو انګریزانو نه او نور هر سره ستاسو په وړاندې زګدم چې دې کم ځای ته را رسېدلې دی او موږ کم ځای ولاړ یو نو تاسو کتی شئ دا زما په دې شا باندې تاسو په سکرین باندې نه دا د انګریزانو نو وخت هوټل دی او دی اوس هم په استعمال کې دی خو د دې په خوا کې کم چې په لاهور کې مینارې پاکستان دی د هغې سره ګراؤنډ دی زه غوته لاندې متلی خیر خو هغه شان ګراؤنډ دی بیا شاته دا غټه جنډه چې ده دا د هغه ورځ جنډه ده بیا د هغې نه دلته چې څومره هم د ازادۍ هغه جشن مانځلی کیږي پریډونه کیږي هغه په دې ګراؤنډ کې کیږي نو تاسو ته خوند واخلئ نو به ته په کیسه وې نو دغه به ووایو چې الله تعالی دې زمونږ پښتنو لم داسې دغه ورکړي چې یاره هغو خپل ثقافت مونږ خپل مشران باچا خان بابا داسې نور چې کوم زمونږ مشران دي خپل اتلان خپل ولسمشر چې دغه وپیژنو څنګه چې د دنیا نورو قومونو پیژندلی دي او په دې باندې تاسو ویډیوګانې هم جوړې کړي دي چې را دا ولې ضروری دي او پرمختګ دپاره زمونږ اولنۍ پړوی دغه بله خبره صحیح مسلمانان نه دي کلم کل ازادي ده که ته یو دکان ته لاړ شي ترکیه کې هم ماته ستو ویډیوګال ته اوبه رالی نو هغه نه تاسو شراب هم راغستی شي د جنکو خا غټ غټ نقابونه هم شتي مخونه هم پټ کړی او چا به پنډې هم ښکارې کړې شو په سوې ده خا دا خو مردیکا یعنی د دې آزادۍ زه اوس منګزو نګارا ماسک نګارا وای قامی تا د دې چې کوم قامی جمعات ته دا پاکستان پیسل مسجد دی کنه لګان نو اوس د ملیشیا پیسل مسجد ته ځو او ګورو مونږ به وکړو دا غزي د جومات په تاسو ته او ګورو چې څومره خلک ولا ځي مونږونه به شته کنه چې ورس به څومره دي نو دې چې ځو نګاره ما په 1965 کې چې کله پاکستان او انډیا جنگونه کول نو دا جومات راښ شو و زما به مخ دومره زیاتې خولی دي خبه دی چې زه اودس وکم او مونځ وکم او تاسو ته جومات د دننه نه اول او بیا د بهر نه وښیم نو ځئ چې ځو نګاره ماسک مسجد وته هم ملیکی وي او ملیشیا کوالالمپور قسمل سپورته غونډه کې د غینې چې سری هم پټه او بیا د خپو پورې دا یو کپڑا غونډه کې دا یا یو سوټ غونډه کې دا چې کله هم ته دی جمعه تر اذن نه کېږي او نان مسلمان یې غیر مسلمان یې نو د دې جمعه په احترام کې به تا خپل سر هم پټه او کته چې ته شورت سره خوستې وي د خپو پورې ته لدا درکې چې د جمعه هغه احترام او عزت کم نه خرابېږي او د خلک غیر مذهب چې دی ډیر شي او دلته وګوري د جمعه ته وګوري او د خلکو ته هم وګوري چې دی سکه نو زه چې زه دنه
نواب خودل ته زی راځي خودل ته د جمعې پورس ډیر زیاته ګڼوي او او ویش زرا 27000 خلک چې دی په دې جماعت کې په یو وخت باندې مونږ کولای شو ډیر خپل جماعت ته قاری صاحب په کې قاری صاحب لګي ساری کو ته په کې مونږ بیا د هو کې امامتی نه امام خو بدل تخپلی لري نو خیر زه دا مونږ وکم او تاسو ته د جماعت ګورئ دلته که غیر مذهب راشي نو هغه ته بیا گایډ هم ولر دی او دا غوړه چې څه هم تپوسونه کوي لکه دا و جنکی ناس دي هغه ته یو زنانه چې د اسلام تبلیغ ورکړي دغه سیټ ته موږ ګورو هلته هم یو زنانه ولاړه د نورې ته د اسلام تبلیغ ورکړي او هغه پوهه کوي چې اسلام څه دی نو دا یو ډیر ښه روایت دی دلته خلک غیر مذهب هم دلته راځي او دلته بیا دغه هم دی مندرې هم دی هغې ته هم د هر چا اجازت دی نو موږ کوشش کوو چې موږ هر هر ځای ته لاړ شو دا خلک وګورو چې یاره دلته خلک راځي او څومره ځان پوه کوي داو نګارا مسجد او ډېر ښکلی رخ کړی دی دلته پکې سټالونه هم دي عطر هم خرڅېږي تسبیح هم خرڅېږي مسواک پکې هم شته او فری اوبه پکې هم شته نو کله هم چې تاسو دغه ته راغلی ملیشیا ته د خیره اوبه به ډېرې څکي ولې ګرمي ده او انسان ډیهایډریټ کېږي د خپل صحت هم خیال ساتي او د ماحول هم خیال ساتي دلته چې کوم شینکی دی د دې جومات مخې ته نو زما یقین دا دی چې دا به تاسو ته یو هیلتي اکسیجن درکوي د دې سره به نه جوړه کېږي هم نه ورزش ورسره هم کوئ که ورزش نه بیا پنځه وخته مونځ هم کوئ هغه هم په ورزش کې راځي موږ اوس ځو خوراک څښاک کوو ستاسو سره په یو پنځه منټه کې بیا میلاوي موږ پکې لږه وخت په اغستې وه روټۍ مو خوړه باران په مخه ورېږي د هغې نه پټېدو اوس راغلو کې ایل ټاور ته دې ته بره خېجو چې دلته څه دي دا په کال 1994 کې زه له سکول ته نه وم داخل شوی چې دا رخ شوم او د هغه وخت نه په دې باندې انویسټمنټ روان دی د یو کس نه 50 رنګیټي چې دی هغه اخلي او خلک بره ځي او د بره نه نظارې ګوري تیاره شوې ده پته نه لګي چې لاندې به څه ښکاري او که نه او نواب ثابت ورځ نن زموږ سره تیره کړه دا د کتاب ملګری دی ماته د پرویز شاهین صاحب دوه کتابونه ګفټ کړي دي او دغه کتابونه چې دي په دې پسې زه ډېر زیات ګرځېدلی یم کلي ته لاتلی نه یم او راغوښتې مینې دي نو انشاءالله چې په هغې باندې به د دې هلک د مینې او د خلوص دپاره خامخا او خاص کر د پرویز شاهین دپاره او د علم او د پوهې دپاره په هغې بک ریویو کوم خو زه چې زه بره وخېږو چې برسېږي خطو خطو کې موږ ته نواب وی چې دلته خور ته چې دی خلک کاکا وي بیا د دې په خوا کې ټوین ټاور دی تاسو ګورئ تاسو دا پته وی یا بنوي په دنیا کې چې شپږ غټ بلډینګونه دي په هغې کې درې چې دي هغه دلته په ملیشیا کې دي دا ټوین ټاور یو وختي ما تاسو ته قول او د دې بل ما له نوم نه راځي نو دغه نوم یې زده کوم او دغه ته به سبا بیا وخېږم او دا موږ چې کوم ځای ولاړ یو دا میناره د
آزادی وطن مناروي او ټاور دا په دنیا کې په وم نمبر باندې پر دنیا کې د ټولو نغړې منارې شي یو بګی دادا په وم نمبر نواب ستړي رضایت باندې چې تا موږ وګرځولو او دې ویلاګ ته د خایستو بخو موږ دې کولالمپور وخایو او دا خلک په هم خوخ کې او دې خلک چې دي دې ته هم مې چې په خپل ژوند کې دومره سوه کوي چې یاره تاسو که دلته خامخا چېرته راشي او دا هر سره په خپل نظر ویني تاسو ډېر هر سره مس کوي مونږه په دې لارو کوڅو چې ځو مونږ چې څومره خبرې کوو نو ستاسو نه ډېر هر سره مس کېږي خو بیا هم ما تاسو ته درخوا نوبه ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسې او بل ویلک کې ملاوي الله باوان